جی مینوالو یو ځل بیا تاسو ټول ته هر کله سره د هلی او دی امیدونو چې تاسو ټول به ناست په زمونږ خپرونه وګورئ او خوندونه مته اخلي تاسو ته پته ده چې په نننۍ خپرونه کې مونږ سره چې کوم مېلمانه دي ډېر درانه ډېر خواږه ډېر عزتمند ملګري مونږ سره چې کوم زمونږ لومړی ملګری دی هغه دی خلیل سواتی او ورسره ورسره چې کوم دی زمونږ یو بل ملګری سلطان بنگش سلطان بنگش ورور او زما په لومړۍ برخه کې تاسو نه سوال چې کوم دی هغه دا دی چې ما اوریدلی چې تاسو ډېر زیات آوازونه وباسي او ډېر تاسو کې ډېر زیات ټیلنټ دی دا خبره رښتیا ده کم کم آوازونه تاسو کولی شئ کم کم آوازونه تاسو کاپي کړی دي نو جب کافی چې کوم دی یو مې تنظره ده وکه وکه کنه دا تنظره چې کوم دا چې کله ته دې تر تاسو ټې نه ویلې کنه دې یو خپل سیټ غواړي چې کله سیټ نه ویلې نو دا سه په پنجره کې وی در سره نو هغه به زن سره لګي وی دا غا شواز کی بیا چې کله سیټ ورته وې دې سره دا د نر تنظری ولا دی بیا چې کله هغه مادی ورسره وي نو هغه بیا دغه شی کي واقعي بالکل او نور کوم آوازونه وکلی شي او دې پسې رکشا ده رکشا هغه چې اول سټټیږي نه کنه نو هغه شی ورته راچی وي چکل آگا زی خراب بھی نا وہ چکل آگا چڑی رشی سڑی میں ڈیر برا لگی بس تڑیش بھی خولی خولیش بھی لگ سب روگا تو بیا رازم لگا دمو ہوگا تھا نو ا دې نه مخکې د مینې وړاندې چې کله مونږ ذکر کولو د مونږ ملګري کې ډېر زیات ټیلنټ دی خاله خو مونږ سولې ډېر ټیلنټډ دی او تاسو چې کوم ټیلنټ دی هغه به خلکو ته اوس وړاندې کوو جی نو هغه داسې دی چې دا ټي وي لکه خلکو ته وایي چې مینوالو باندې مین یم تاسو روح زویو بدن یم تاسو ټول زما ګلونه زو مالی د دې چمن یم اف ټي وي پروډکشن یم او اول بند جی اے دا ایف ٹی وی ملگرو بل وطن کی مسافرو نور چزلو نہ خپ نہ کھڑائی زو مڑوم یو پسندرو زما غیگ تازہ پتاسو زو گلستاسو دا گلشن یم زو شمشاد ٹیلی ویژن یم ایف ٹی وی پروڈکشن یم بیا اول سالگرہ دا غی پدغه سر دا دویم شیر چې ما خو دل خپل کمال دے شمشاد چی سنگ خپل کمال خوالین وی ما خو دل خپل کمال دے خیر کا عمر می یو کال دے ستا سومین می گتلی او دا دشمن لرزاوال دے تا سو طول و تخکار دا دا سینه چی در روغ جن یم زو شمشاد تلیوی جن یم اف ٹی وی پروڈکشن یم مونگ دا حق سندری وایو مونگ دا حق سندری وایو پختانور پاکستایو زور د جبی او قلم با نړیوالو ته ورخایو په خپل کار باندې خپو هیګم خماهر د خپل پنیم زو شمشاد ټلویزیون یم اف ٹی وی پروډکشن یم او ککابل کپی خور دے افغان یو پلر او بر دے ککابل کپی خور دے افغان یو پلر او بر دے
پډان خلک به بیلیږي هر پښتون پرې ښه خبر دی په ما پرځي خدمت دی زه بچی د دې وطن یم زه شمشاد ټلویژن یم اف ټی وی پروډکشن یم او دا مو قول دا ایمان دی یو مو ګټه یو تاوان دی خوشحالۍ زمونږ یو دی هم شریک زمونږ خفګان دی خوشحالۍ زمونږ یو دی هم شریک زمونږ خفګان دی ته په ما به خفه کیږي زه به ستا په غم غمجن یم زه شمشاد ټلویژن یم اف ټی وی پروډکشن یم اخیری بند دی چې خلیل وایي پښتانه یو یا خواږه یو یا تراخه یو خلیل وایي پښتانه یو یا خواږه یو یا تراخه یو موږ په ډیرو نه پوهیږو په یوه په یوه په دوستانو قربانیږم د دشمن د سر دشمن یم زه شمشاد ټلویژن یم اف ټی وی پروډکشن یم اف ټی وی پروډکشن یم نظم وجی ډیر ښه ډیر الله ماشاءالله تاسو چې کوم نظم ویلی دی حقیقت سره دا تاسو بالکل ښه صحیح سوچ پرې کړی وه شپه ورځ مو له یوه کړې وه او حقیقت تاسو چې کوم څه څه پکې ویلي دي دا ما تاسو ته وایي چې د زړه یو آواز وو بالکل دا یو صرف ستاسو نه دا وایي چې نو هغه بیا خامخه بشک دا د ټولو مینوالو د زړه آواز د څومره کتون کې دا ټولو د زړه آواز دا حقیقت دی نور غب شپ ټو کې ټکالی بکیږي زموږ کم دا بل ملګری دي سره هم خبرې ترې کو او خو خپل یو لنډه شاندمه ډیر زر واپس راځم سره وسه شرطه زما تمام جی ستړي مشي په خیراله یو ځل بیا تاسو ټولو ته هر کله سره د دې هیلې او د امیدونو چې تاسو ټول به ناست وئ زموږ خپرونه به ګورئ او خوندونه به ترې اخلئ تاسو ته پته ده زموږ خپرونه کې موږ سره نننۍ چې کوم نننۍ خپرونه کې چې کوم موږ سره مېلمانه دي هغه د یو خلیل سواتی صاحب او ورسره ورسره سلطان بنګش صاحب خلیل سواتی صاحب تاسو چې کوم نظم وئ دا ماشاءالله ډېر ښه ډېر ښکلی و سلطان بنګش وروره دا راته ووایه چې دا زده کړه دې څنګه وکړه چانه دې وکړه دا سوچ د ذهن د دې طرف ته څنګه رالو چا درته ویلي وو چې یوازې